بسم الله الرحمن الرحيم. عسكري تربيات حركات برابر يلك كرد عمر يلك كرد عمر نزراني مصواني دائمان جوهر عسكري تربيات حركات برابر شاب سبورتلاي أهان كيف أورو طيب من مجاهد حقم مرد سنگر آرایم مؤمن خدا جویم دشمن تعدایم قاطع و مبارزم یار دین و دنیایم شیر روز پیکارم جنت است تمنایم نعره های تکبیرم موج صف شکن دارد چه چه تفنگ من با جهان سخن دارد نعره های تکبیرم موج صف شکن دارد چه چه تفنگ من با جهان سخن دارد از فراز سنگرها شور آتشین دارم در ره عدو. د کورنیو چارو وزارت د کابل ملي پولیس روزنیز مرکز قماندانۍ 12مې دورې څخه 83 تنه مداومین فارغ شول. باور و یقین دارم من به مشرک و ملحد دشمنی و کین دارم انقلاب من غوغا در همه وطن دارد. په دې مراسمو کې چې د کورنیو چارو وزارت د کابل د ملي پولیسو روزنیز مرکز قماندانۍ کې جوړه شوې وه، د کورنیو چارو وزارت اداري معاونیت معاون مولوي نظر محمد شینواری، د کورنیو چارو وزارت معاونیت اداري رئیس شیخ الحاج مل پاسوال محمد طاهر حلیم او نورو مسئولینو ګډون کړی و. حجتم به میدان است دفتر و کتاب من منطقی ز انسان است هجرت و جهاد من بهر حفظ ایمان است خط و مشی من دایم. مراسم د قرآن شریف په څو مبارک آیاتونو پیل او ورپسې یو لړ نظامی او سپورټي نمایشات ترسره شول. ورپسې شیخ الحاج مل پاسوال محمد طاهر حلیم له مداومینو څخه یې وغوښتل چې له خلکو سره په نیکه لهجه خبرې او په نرمي یې ټینګار وکړ او ویې ویل: الله جل شانه فرمایي وسپنه مې درکړې ده، ته د خپل لیاقت او د استعداد مطابق استعمال کا. فيه بأس شدید و منافع للناس، په دې کې د جنگ مختلف قوي اسباب دي، سخت اسباب دي پکې، و منافع للناس او د ټولو خلکو د نفع شی دی. الله جل شانه هغه مواد چې په اوسپنه کې دي د هغې ماده او میټیریل هغې د اسمان نه نازل کړي. انزلنا الحديد فيه بأس شدید. زما محترمو، اعداد دا د څو قدمونو اغستلو پورې باید موقوف نشي، او اعداد یوازې فزیکی
نشست و برخاسته نقل و حرکت ته ونه ویلی شي. اعداد فکری پکار دی، اعداد اخلاقی پکار دی. فزیکی اعداد هغه د کافر سره د برخورد په وخت کې، د هغه سره د مواجهې په وخت کې به پکار راځي. د یو مفسد سړي د هغه سره د مقابله او د مبارزې په وخت کې به پکار راځي. دغه فکری او اخلاقی روزنه دا به د ملت سره د مخامخ کېدلو په وخت کې پکار راځي. هیره دې نه وي چې مداومین په دې دوره کې بادي ګاډۍ، تخنیک، لیک او لوست او داسې نور زده کړې دي. په پای کې مراسم مداومینو ته د بریالیکونو په ویشلو د مسؤلینو لخوا پای ته ورسید. زه د افغانستان اسلامي امارت لپاره خدمت کوم.